لکه څنګه چې هلمند هم یو له هغو ولایتونو څخه دی چې جګړه پکې لا هم د ښار په څنډو کې روانه ده. عبدالحق ځواکمن د هلمند مدني فعال هم د سکایپ له لارې سره دی چې جګړې په جګړه کې څه ډول تغییرات او توپیر راغلی، کمه شوې او که زیاته شوې؟ هغه مسایل دي چې له ده سره پرې باندې بحث لرو. ځواکمن صاحب سلام، وخت مو په خیر. زما سلامونه تاسي، ستاسي همکارانو او د افغانستان ټول شریف ولس ته، خاص د هلمند خلکو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې تاسو ټول جوړ او روغ یاست. مننه، سلامت اوسئ. ځواکمن صاحب، دا جګړه چې په هلمند په څنډو کې لا هم روانه ده، د تیر په پرتله څه څومره توپیر پیدا کړی؟ کمه شوې، زیاته شوې، په کومه کچه باندې روانه ده؟ واکن په هلمند کې خاصتا د لشکرګاه ښار په شاوخوا کې جګړه ډېره تنده شوې ده، او طالبان د ښار بیخي څوکو سړکانو ته رانږدې شوي دي، او جګړه ډېره تیزه روانه ده، او تهاجمي جګړه ده، او چریکي جګړه هم نه ده. طالبانو هجوم راوړی پر ښار باندې، او په ډېره غټه پیمانه باندې پر ښار باندې جګړه روانه ده، او افغان امنیتي ځواکونه هم په جګړه ورسره بوخت دي. د ښار شاوخوا محاصره ده، او ورځ تر بلې د ښار الکبر افغان امنیتي ځواکونو باندې تنګیږي، او واقعاً بد حالت دی پر ښار باندې. خلک په ډېر بد حالت کې دي، دومره بد حالت کې دي چې خلک خپل د ژوند څخه بېزاره دي. خلک اقتصادي مشکلاتو تر څنګ کورو کې نه سره ځایېږي، د یوه ځای څخه بار سه بل ځای ته، پر بل ځای څخه بار سه بل ځای ته، یعنی په کوټو په هیڅ ځای کې ځای نشته. خلکو پر دښتو باندې اړولي دي، خلکو په خالي نمرو کنډوالو کې اړولي دي، یعنی دومره بد حالت دی پر هلمند باندې. حکومت په دفاعي حالت کې دی او کنه؟ دوی هم تعرضي حالت پیل کړی، د دوی عملیات څه ډول روان دي، څومره نتیجه یې ورکړی؟ جلن حکومت بیچاره په دفاعي حالت کې دی، او ورسره چې دفاع کوي کوشش کوي چې د ښار څخه دفاع وکړي، او خپل ټول توان او طاقت استعمال کړی دی د ښار پر دفاع باندې اخته دی. ولی بیا هم زموږ امنیتي ځواکونه ته نور امنیتي ځواکو ته ضرورت دی چې هغه باید لشکرګاه ته راواستول سي. وزیر دفاع باید غفلت ونه کړي، وزیر داخله باید غفلت ونه کړي. که چیرې غفلت وکړي، خدای نخواسته که لشکرګاه سکوت شوله، د یو لوی بحران سره به مخ سي، او دا بحران بیا نه جبرانېدونکی دی او بیا نه بخښونکی دی. او که چیرې لشکرګاه سکوت شوله، لشکرګاه خدای نخواسته ولاړه د لاسه ووتله، نو باید بیا وزیر دفاع، وزیر داخله، ملي امنیت، هغه مشران چې په کابل کې ناست دي، هغه باید په مکمل ډول اعدام سي. ځکه دا ستر خیانت دی چې د دې خاورې او د دې وطن سره کیږي. په لوی لاس باندې لشکرګاه په لاس ورکړي، ټولې ولسوالۍ په لاس ورکړي، یوازې وس کوي. یعنی تاسو وایئ چې حکومت جګړه نه کوي، په خپلې په لاس کې ورکوي ولسوالۍ، په کوم دلیل؟ نو ټولې ولسوالۍ خو د تاکتیکی شاتګ یا وسو، یا مرکزونه چې د افغان حکومت په لاس کې و، هلته امنیتي ځواکونه محاصره و، هغه راوویستله، هغه راله ښارو ته راویستله، یا پولي اردو ته انتقال کړه. تقریبا نارې د دوه کال درو کال د رئیس محاصره و، په ډېر سخت حالت کې و. یعنی دا چې حکومت تاکتیکی شاتګ نوم ورکوي، تاکتیکی شاتګ نه بلکې تاکتیکی تسلیمي ده چې دوی ورکوي طالب ته، خود په دې شک نسته، په دې شک نسته. دا علت چې شری خوره علت دا دی چې دلته ستر په ساتونه و، ستر اغلای وي دا وطن او دا خاوره د ځان دی نه بلل دي بي وجدانانو. کې چیرې دا خاوره د ځان بلل او دا وطن د ځان بلل، نو نن به دا سیالت وطن و دا سیالت نه تلای، دا خاوره به دا سیالت نه تلای. دا یوادوار زموږ ستاسو وطن چې په ویرات وګوره څومره غټ شار دی، هلته محاصره دی، جګړې در شاتر څوک رسېدلې دي. لشکرګاه چې د افغانستان زړه دی، په اصطلاح د لوی کندار د لوی کندار دروازه ده، د پاکستان سره 1200 کیلومتر د غلری سرحد لري. هغه نن په څه حالت کې دی؟ هغه په کم حالت کې روان دی؟ هغه داسې دی چې لشکرګاه د شتکوت سره مخ ده. یعنی دغسې یو حالت واقعاً د زغم نه دی. دا هغه خیانتونه وه، هغه خیالي تشکیلات وه چې په دې شلو کالو کې خاینانو وخوړله، خاینانو غلاوې وکړې، خاینانو رشوتونه وخوړل، خاینانو بېعدالتي وکړلې. نن یې دغه پور یا د دې تاوان غریب ولس ورکوي، یا زموږ هغه امنیتي غریب
امنیتی ځواکونه ورکی چې ما همیشه په جګړې په سنگر کې جنگیږي ځواکونه څه اوس هلته تشکیلات څنګه دي بسنه کوي بله اوس هلته امنیتی تشکیلات څه ډول دي بسنه کوي تاسو ویل چې تیر شل کړل نه سي امنیتی تشکیلات بسنه نه کوي موږ پر وزیر دفاع ځخ کو کرشتیا هم د وطن بچي خائن نه فاسد نه باید نور امنیتی ځواکونه اجل کمانډوز ځواکونه لشکرګاه شهر تر واسطه او همدارنګه پر وزیر داخله ځخ کو چې بعد نور خاص امنیتی ځواکونه ځانګړي ځواکونه هلمند ته راوستي خاصه پاملرنه هلمند ته وکړي او د نړیوالو د نور خبره ورسره وکړي چې دا څه حالت دی په وطن کې ولسمشر په دې حالت باندې خبر دی که نه دی په دې ولایت باندې او کچیرې نسی کولی پر دې ښار باندې معامله کړي پر دې ښار باندې بل موضوع رواني پر کندهار او پر دې ولایت باندې معاملې څخه مدف څه دی چا به معامله کړې وي معامله دا معامله ده چې پنځه ولایت طالبان ته په لاس ورکړي او ولسوالۍ په لاس ورکړي وزه پنځه ولایت هم مکمل په لاس ورکړي زه وایم چې ولې په جګړې باندې ولې ولایت په لاس ورکړي خو سم دا مرته وایي چې وروره دغه ولایتونه دې راسي وې کې حکومت ته وایي هر څه چې کوي نو دا څه معنی لري چې خلک نو ډېر په تکلیف کړه او دا دې جګړه مو مهر نه کړله د ښار د باندې مو جګړه مهر نه کړله وسالې د شارت بيخي شارت داخل سبل وس وس جنگل ته مهروي دا مودغه دا حالت په باور وکړه که د زغمی یعنی په زغرنده باید نور د ملت ډیر پتنګ دي ته تاسو پور راځي لشکرګاه شارت ملت په دومره پتنګ دي چې د دیو کور څخه خبري جابل کوته دي د بل کور څخه ځي باري جابل کوته تا کم حالت دی پر دې ملت باندې چیرېږي دا وسته دا خلک دا حکومت دا طالبان دې ته د ملت په سترګو ګوري دې ته د خلکو په سترګو ګوري کله دا ایوانانو په سترګو ورته ګوري باور وکم بهخه مایوس یم د طالبانو سره مایوس یم د حکومت سره مایوس چې طالب راځي وای بارسه د دې ځات څخه حکومت راځي وای د دې ځات څخه بارسه موږ سبو پرو کومې خواته ولاړ شو اوس په پاکستان سرحد هم پر افغانانو باندې تړلې دي ایران هم تړلې دي موږ مهاجرت نو کولی یعنی موږ په ډیر بد وضعیت کې باور وکم موږ د دې په دې خوشاله یو چې ځانونه بس مړ کو قرباني یو ځانمرګي وو ځواکمن صاحب پرون هلته یوې الوتکې بیړنۍ ناسته کړې وه طالبان ویلي چې دوی ویشتلې ده آیا واقعیا طالب ویشتلې که بیړنۍ ناسته کړې وه که چېرې طالب ویشتلې دومره اسلحه له کومه کوي بل په سترګو مو کتله چې تیارې بمبار کوي او موږ ورته کتله چې بمبارې کوي هغو رښتیا هم وویشتله بیا بیړنۍ لاس ناسته وکړه د یو انجونو په لیسه کې کښېناستله تلفات یې نه درلوده دواړه پیلوټان روغ راووتله لږ ځای زخمي شوی وو په دې کې شک نشته یعنی دومره جګړه د ښار پر سکو باندې ګرځي تاسې ویډیوګانې مو لیدلې د دې ویډیو چې وی وشتله او لږ وری اخیستی وو بیا نشستې وو کې اپرندې پر دې پیلوټ سي کارمانی موږ ته د ستایلو ده نو دا غسی ولات سره موږ مخې خوره موږ ستاسې د داریانا تلویزیون د طریقه څخه پر وزیر دفاع راغو چې وزیر دفاع لږ دې وطن ته فکر وکړ لږ ایمانداری وکړي او پروغ غلو باندې ځاګو چې د خدای په لیاز دومره غلاوی مو وکړلې دومره خیانتونه مو وکړلې اوس خدای وطن په بد حالت کې دی په دغه سیالات کې نو غلاوی مکوي په دغه سیالات په دغه شرایط کې باید غلاوی ونیسي په دغه سی وطن کې باید د وطن څخه دفاع وسی د ناموس څخه دفاع وسی دا کم حالت دی دا کم وام کما ملا سوي موږ نه وای موږ هر چاته لبیک وای کما ملا سوي ځواکمن صاحب ډيري ولایتونو کې طالبانو تر واکې لاندې سیمو کې داسې ریپورټونه ترلاسه کیږي چې ګویا عام وګړي وژني هلمند کې دا وضعیت سرحدونه دي باندې پلاس ور کې ټوله بندرونه دي پلاس ور کړی دي نو که پر شارو معاملې خلک سم پوهه چې پر شارو باندې معاملې ده کوم مشکل نشته امنیتي ځواکونه په شی عزت باندې د دې خاورې څخه وو باسه دا که په جنگ وځي لای به عزت چې لا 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 خرابوالی دی لا مورال کمزوري کیږي زموږ راغ دی چې نور وطن باندې معاملې پر ولسمشر راغ کو چې سم دم که جنگ کې دا وطن ساتي باید هندوستان او ترکیه کې راځي ولا هغه راځي کې هغه په چاچ کورونه په ترکیه په نورو هیوادونو کې راځي ولا هغه خلک باید راځي چې د خدای په لاس نه د دې جګړې قربانیان مړ شي موږ دا غوښ په شار کې ماتره تر په زرګونو نور په دوه لاګ نورې کورنۍ په دې شار کې دادي ماتره دي د جګړې د تاوان ورکی ځواکمن سي په دغه سي هلمند هم یو کرنیز ولایت دی د فصلو د ټولولو وخت دی دغه خلک چلته ما سره دی یا کوم ولسوالۍ کې چې جګړه ده
د دوی فصلونه څه ډول دي، څه ډول یو سیوری د دوی پر ژوند باندې غوړولی دی؟ فصلونه واکن دغه وخت د پالیزو وخت دی، په اصطلاح چې هندواني دي، خټکي دي، بادرنګ دي، رومیان دي، بینډۍ دي، او هغه سبزیجات دي چې ښار ته باید راوړل شي او د ښار پر خلکو باندې پر ښار باندې څلور سره لارې وستړلې دي، مکمل لارې پر ښار باندې تړلې دي. هغه خلکو چې هندواني او خټکي په وطنو کې په ولسوالیو کې کرلي وه او یا اوس یې فصل رسېدلې دي، مطلق هغه پر ښار باندې بندې په ښار کې سخته ګراني ده، هر شی لوړ قیمت ته تللی دي. دا اوس یوه کیلو ګاز اویا افغانۍ ته ورسېدل، په لښکرګاه کې تیل شپېته افغانۍ ته رسېدلي دي. د خدای په لحاظ نو پر دې ملت خو باید رحم وسي، پر دې ملت باندې دا ملت په کم حالت کې دی، دا ملت ته دا خلک یې ویني، دا ولسمشر خبر دی په دې ملت باندې، د دې ملت په حالت باندې خبر دی، دا سره کم ولسمشر دی، دا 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 څنګه حالت دی؟ د خدای په لحاظ موږ سخت مایوس یو د دې حکومت څخه. ځواکمن صاحب، هلته روغتیایي خدمات، دولتي ادارې فعالیتونه څه ډول دي؟ پیلن خود د لشکرګاه ښار کې چې په اولی ځل کې دوه یا درې روغتونونه دي، هغه فعالیت کوي، او نور د مختار په سیمه کې چې وو هغه لشکرګاه پنځم حوزه وه، د یو کلینیک وو، هغه کلینیک کې اوس وسلوال طالبان ناست دي، هغه خط سو او بمبار پر وسو، هغه ویجاړ سو هغه کلینیک. نو نور هم د اطرافو کلینیکونه چې دلته کم روغتیایي خدمتونه کېدل، هغه کارکوونکو ټول خپل کارونه درولي دي، خاصتا د یونیسف د کارکوونکي چې دلته کار کوي، هغه خپل روغتیایي کارکوونکي دغه درولي، ځکه جګړه د بشار کې نو نسی کولای چې ولاړ شي کارکوونکي. خلکو ته عامه خلکو ته خدمات وړاندې کړي، نو دغه ځواکمن صاحب، د ولس غوښتنه څه ده؟ تر کومه حکومت د دوی د غوښتنو ځواب ویونکی کیدلی شي؟ موږ پر حکومت غږ کوو چې ګوري، اول باید دغه جګړه د حل لارې باید تاسو پیدا کړئ. دا حل لار نه ده چې په ښار کې جنگ شروع وي او پر ولایت باندې ټکان یا پر قومندانۍ باندې ټکان یا پر نورو مرکزو امنیتي ځواکونو پر کم دغو باندې پر تحکیماتو او پر پوستو باندې ټکان، دا خو ولاکه د حل لارې دلته تقریبا پوره تقریبا چې لږ کمې درې لکه کورنۍ په دې ښار کې اوسېږي، او دا په ستراتیژیک لحاظ دا ښار د کابل څخه دوم ښار دی، د هلمند په نقشه کې او دوم ښار دی په ټول افغانستان کې. اول کابل دغه دی د ماستر پلان د مخې غټ ښار دی، دوم لشکرګاه ښار غټ ښار دی. نو دغه کورنۍ ډېر په بد حالت کې دي، موږ پر طالبان هم ژغ کوو، پر حکومت هم ژغ کوو چې د خدای په لحاظ نور د چوکۍ دپاره جنګ مه کوئ، هم پر ولسمشر ژغ کوو چې د چوکۍ دپاره جنګ مه کوه، نور سوله وکړه. په هر امتیاز چې کېږي، په هره لار چې کېږي، هره لار چې امکان لري باید سوله وسي، وربند وسي، دا خلک به لږ وساتي، دا خلک په ډېر بد حالت کې دي، دا خلک نور خپل د ژوند څخه بیزار دي. اول تاسو فکر کوئ چې طالب اوربند کوي ځواکمن سي؟ ولې نه کوي چې شرایط وړاندې سي، شرایط خبرو ته سره کښېني، اوس خو دواړه یو بل ته هغه خبرې سره کوي چې هغه جنګ ته لمن وهل دي، او هغه جنګ ته یو بل ته تشویق کول دي، یو بل د جنګ په وړاندې ګرموي، دا لفظي شخړ دي سره تیر سي، مکمل دکشینی سره خبر دی حل لار کی دا ولس ستونز ته دی وګوري، د ملت ستونز ته دی وګوري، دا ملت په ډیر بد حالت کې دی. کچیر دا ملت نورم په دغه سی حالت کې دوام وکړي، زو م بیخي به غرق بسی، او ملت به بیا به د دې په تاریخ کې د دې جواب څوکي. یو تور طریقه د پیلن پر هلمند باندې. ډیر مننه ځواکمن صاحب، له تاسو سلامات وسی. عبدالحق ځواکمن هلمند مدني فعال و چې په ټول کې د هلمند امنیتي وضعیت په اړه له موږ سره بحث وکړ.